دا د کلاش مقبره دا چې ډیره زیاته مشهوره ده او د دې په باره کې ډیرې خسته خسته او عجیبه عجیبه کیسې مشهورې دي. او پرون موږ دلته راغلي ما مکمل معلومات کړی دی. د دې د کافرستان هم وایي او د دې ځای خاص د دې ځای نوم دی بمبوریت. او دوه قسمه مقبرې دلته یو دغه ده دا تاسو ګورشي قبرونه د ځمکې نه بره دي د لرګو قبرونه یو له جوړ کړي دي او یو دا ده چې قبرونه ځمکه کې دننه دي. د دې دواړو خپله یو وجه ده خاص چې دا ولې بره دي او دا ولې دننه دي اوس. نو پرون موږ راغلي د دې ځای علاقې یو ملګری موږ سره و دلته اوس دننه ننوځو او هغه خپله غیر مسلم او کلاشي و. نو د هغې نه موږ معلومات وکړل چې هلکه وجه څه وه چې دا قبرونه د ځمکې نه بره جوړو دې خلکو او مطلب لاش وم پرې د بره پروت و او دلته هډوکې هم پراته و صبر هډوکې هم درته به خیمه. نو هغې موږ له د دې جواب راکړلو زموږ ډپې داسې یو 50% مطمئن دی 50% نه تپوس هم چې زه وکړو. نو هغه موږ له دا جواب راکړو چې دلته سمود مخکې دا اوس وګوره هډوکې پراته دي دلته بس مخکې مخکې چې کوم دی د انګریزانو حکومت او انګریزانو به دا کلاشیان بالکل نه پرېغوستل. نو کلاشیانو کره به چې کله مړی وشولو قبر به وله دا د لرګي قبر به وله خپل علاقه کې جوړ کړلو او مړی به یې پکې کېغوستل لاش به یې پکې کېغوستو او زر زر به رال دلته به ځمکې ډبره کېغوستله او د دې خو دعا او دغې نه بس ډایرکټ به وي منډه کړل. نو دا دې کلاشي موږ له دا کیسه وکړله او د دې سره به ساز و سامان هر څه د دې ډبره کېغوستلی شو مطلب د ده چې کوم د ضرورت سامان و که د ده سره ټوپک وي که د ده سره هر څه وی چې د ده استعمال سامان هغه بل چاله نه ورکوي هغه به هم د خپله دې سره کېغوستلی شولو او پروت به ورسره. نو بیا بعد کې کار داسې وشو چې خلک به راتلل او دا سامان به دلته نوچتولو چې کله د انګریزانو حکومت ختم شو نو خلک به راتلل دلته نو به سامان اوچتولو. ما ته تپوس وکړم د دې سره چې خاص وجه خو نشته چې دا د ځمکې نه بره او بیا داسې یو خاص قسم کې دا وګوري ټول یو شانتي قبرونه دي. نو هغې موږ ته همدغه جواب راکړو چې د دې څه دومره خاص وجه نه چې یا زمونږ مطلب ریلیجن کې داسې خبرې چې قبر به بره جوړوي زمونږ کې نه یا بل څه خو بس همدغه وجه وه چې انګریزانو به کلاشیان ویشتل پرې غوستل به نه نو هغوی به د کورونه راکوش کړل مړی به ډایرکټ کېغوستلو قبر به هلته جوړ کړو او دوی به منډه کړل. اوس یې خښۍ او خښۍ یې ولې چې مطلب د دې سره کوم سامان اږدي دي د دوی رواج دی هغوی ته خلکه به تړلو. نو اوس دوی داسې کار کوي چې دا هماغه سړي په چارپایه کې چې به کوم سړی استعمالولو بدل کړو دا چارپایه دلته پرته ده هغې کې سړی راوړي دلته ورته قبر وباسي دفنې کې سامان چې د هغه څومره هم د ضرورت سامان وي او پیسې میسې هغه ورسره هم کېدي دفنې کې او د هغه چارپایه هم دلته پرېږدي یا چارپایه الټه کېږدي یا سیده کېږدي. نو اوس دوی دغه رنګ کار کوي دا چارپایه ورسره ږدي. نو دا د دې سي معلومات چې کوم دي پرون موږ وکړل او تاسو د دې نه مخکې دې باره کې څنګه خبرې اورېدلې وې هغه هم تاسو کمنټ کې کولی شئ. موږ خو ډېرې عجیبه عجیبه خبرې اورېدلې. پرون دلته موږ د یو قبر بر ولیدو دا یو نو ما هغه کس وویلې ما یاره دا ټول قبرونه سبل لنګ دي او دا یو قبر پکې جدا دی د دې وجه سره. نو هغه موږ ته وویلې چې دا د دې ځای سړی نه دا یو انګریز راغلی و د هغې نوم دی جورډي فیډریکو میګرینر او دا د دې پیدایش 1958 او 2002 کې بیا د دلته مړ شوی و او دا سپینیش زولوجیسټ و. زولوجیسټ زما چې څومره خیال دی دا چې کوم زو مطلب وي ځنګلات او دې ځنګلاتو کې ګرځي راګرځي د دې معلومات کوي. نو دا زولوجیسټ دلته راغلی و دا چې کوم دی دا بیا وایي دلته طالبانو ویشتی و کلاشي ما ته ویلي وایي طالبان ویشتی و نو دا وایي بیا موږ دلته دفن کړلو اوس والله عالم دې کې څومره دغه ده سچی ده. نو دا وایي دلته موږ داسې خاص بدل انداز کې دفن کړلو دا تختم پ ولګوله د ده پوره نوم او د ده بعد کې وایي بیا فیملی والا هم راغلي. نو دا یو انګریز غریب هم دلته راغلی و خو دې دلته اوسېدلو دې دلته نه و چې داسې رالو بیا لاړلو دې دلته ډېر وخت تېر کړی و د دې خلکو سره اوسېدلو. نو ځکه بیا چې کله دې مړ شولو د دې ځې خلکو والا دلته دا قبر جوړ کړلو. دې ځې باره کې یو څو نورې خبرې خسته خبرې چې زما خوښې شولې هغه دا چې مخکې مخکې دلته مکمل ټول کلاشیان و غیر مسلم و د دې چې کوم خپل مذهب دی هغې باره کې اوس ما ته دومره معلومات نشته چې دې عبادت کوي نه کوي څه مسلې د دي خو مخکې وایي دلته ټول کلاشیان و بعد کې دلته اسلام راغلی دی. نو ما هغې ته وویل ویل د اسلام سره ستاسو څه جنګونه منګونه ما اورېدلي وو چې شوي هغې وایي چې د مسلمانانو سره زمونږ هېڅ جنګونه نه دي شوي او دلته خلکو په خپله خوښه اسلام قبول کړی دی. دلته چې خلک اسلام قبول کړي ما دې تپوس وکړلو مل چې کور کې ورسره سختي کوي نه کوي څه حساب یې دي. نو غیر مسلم موږ ته وویلي چې یاره خامخا هر انسان چې مذهب بدل کړي نو کور والا ورته غوسه کېږي خو سختي پې والټه کول دا چیزونه پې نه کوي او بس مدتې خفګان بیا ورسره صحیح شي. نو دلته اوس چې دا دې خوا کومه علاقه ده دا کلاشیان ټول مسلمانان شوي دي پردم کوي مونځ هم کوي د دې مسجد هم شته دی دلته او اخوا چې کلاشیان کوم دي هغې خپلې فیسټیوالې مسټیوالې منوي او هغه غیر مسلمه دي. بل خبره دا چې دلته اوس اکثریت چې دی هغه د مسلمانانو دی. نو کلاشیان دي د دې ځای کلاشیان دي خو دوی مسلمانان. پرون ما چې دی اکثر تپوس وکړم ویل دا ولې څه وجه ده
نو هغه ویلی یو دلته چې ډیر خلک چې دی هغه د اسلام نه متاثر کی او اسلام قبلې نو دا سم معلوماتو زما پړو ما چې تاسو سره شیر کما او که ویډیو خو خوشی ویډیو در سره لایک کی او شیر هم کی او زما دا پیج در سره فالو کی ډیر په بوره حالات ما سر وخت را پاسې زما او دا ویډیو می جوړ کړل والسلام.